Dacă frate, voi să dă și lună, n-am orșeu eu, mă. Voi să-i dară și de orșeu eu, mă. O văzut mi de mine, ne tău bău ăsta. A văzut bimară, văzut de orșeu eu. Nu, pătări, dacă că dă astfel, mă, urmează-mi și lună pe șcum. Nu am idee de a fi dat salam. Dacă răd de la خاموش السمندر وي دا خيرت دلار خاموش السمندر وي دا ياران و شاگردان و تزر سر وي او لحساسا دا ويسال دا شفو مغجور وي لحساسا دا ويسال دا شفو مغجور وي و برات دا گموند و نغرور وي كل جندون دي لمهنت عبارت دي كل جندون دي لمهنت عبارتو او ستاپ زر کې حسد نو نه نفرت وو باندې چې ما لیدلې پېژندلې ښه استاد وې ما لیدلې پېژندلې ښه استاد وې د خپل اثر د سړو په سب کې یاد وې ما لیدلې پېژندلې ښه استاد وې د خپل اثر د سړو په سب کې یاد وې د یارانو یار د مینې یو استاد وې خاموش ته به سکون ور د علم باد وې د ژوندون سفر د څومره زر راټول کړ د ژوندون سفر د څومره زر راټول کړ یو شپون دې د سپوږمۍ په شان لګول او بندې چې ته د علم د رڼا په لور روان وې ته د علم د رڼا په لور روان وې ته د حسن او ښکلا په لور روان وې او د صحرا په لیونتوب او جنون نه وې د صحرا په لیونتوب او جنون نه وې ته د خپلې محبوبا د کور جانان وې او ته د فکر او احساس په ما یو مست وې ته د فکر او احساس په ما یو مست وې د خلوص او د اخلاص په ما یو مست وې او تریپن دې چې ما ته ستا د تلین له یاده محسوسېږي ما ته ستا د تلین له یاده محسوسېږي دې فاني دنیا کې دغه رنګه کېږي او مونږ ټول د یوې لارې لاره وو مونږ ټول د یوې لارې لاره وو په درې سره کې دلته څوک نه پاتې کېږي یو سلام د عقیدت کې روح ته وایم یو سلام د عقیدت کې روح ته وایم زه ودود یم خپل یاران یم داسې ستایم